बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम खा बचीनन बाज़ु बिया तासु ता द ऑक्सफोर्ड द ऑफिशियल पेज कम जी तासु पा यूट्यूब बांदी सर्च करे दागे ना मुखातिब यमा और तासु बनने टॉपिक ज़को मा चागा पा पेज नंबर 89 माने दे कन्वर्जन ऑफ कोल टू पेट्रोलियम द कन्वर्जन ऑफ कोल टू पेट्रोलियम द सेकंड ईयर द if you see the second year the kitab topic the organic chemistry jida pa page number 89 माने दे conversion of coal to petroleum पतेसियो लिखकर की माता उस तवीलियोल चिकोला पेट्रोल तक कन्वर्ट की और द कोयले दे पेट्रोल तक कन्वर्जन संग दे पन्ने लिखकर की बमूंगा द टॉपिक को च कन्वर्जन ऑफ कोल टू पेट्रोलियम कोल गैस चागा द कार्बन मोनोऑक्साइड और द हाइड्रोजन यो मिक्सचर दे द मिक्सचर द कोयले द डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ना असली की चागे तमूंगा टाउन गैसों मिलीशु और आगा एज अ फ्यूल इस्तेमाली की सिलेंडर के नुता कोल गैस पर असल के पेट्रोल तक कन्वर्ट की पयो प्रोसेस मानने ची आगे प्रोसेस तविलिशी पेस्चरट्रो प्रोसेस योदा से प्रोसेस दे तमूंगा गैसिफिकेशन हूँ मिलीशु और पते प्रोसेस के असल के सिचल की गई और द प्रोसेस संग की गई पेस्चरट्रो प्रोसेस द केमिकल रिएक्शन यो सीरीज दे चिपदी सीरीज के पर कार्बन मोनोऑक्साइड की और पर हाइड्रोजन के चिकम जाड़ू बांडू दी आग जाड़ू बांडू न मात शी और द कार्बन मोनोऑक्साइड और द हाइड्रोजन कन्वर्शी हाइड्रोकार्बन था खास तौर पर अल्केन था चिदागे जनरल फार्मूला CnH2n+2 पते प्रोसेस के कैटलिस्ट इस्तेमाली की आया दा कैटलिस्ट पति किसी दा कैटलिस्ट पति पोस्टरट्रो प्रोसेस की इस्तेमाली की दा ट्रांजिशन मेटल्स दी सो की ऋषि कोबाल्ट आयरन रुथेनियम या निकल द प्रोसेस ऑफ टेंपरेचर सुमर प्रकार दे द 150 नवाला तरदा 300 डिग्री सेंटीग्रेड पोरी द टेंपरेचर प्रकार दे चिकोल गैस कन्वर्शी अल्केन था खास तौर पर पेट्रोलियम था अल्केन माता सो तविलुच दा अल्केन जमूसरा पेट्रोल दी उस ददीन अलावा दा प्रोसेस दे तम हाइड्रोजनलिसिस हम मिलीशु दा प्रोसेस पातल की हाइड्रोजनलिसिस दे वले कार्बन मोनोऑक्साइड ना हाइड्रोजन गैस पास कीगी और द कार्बन मोनोऑक्साइड जाड़ू बांडू ना और द हाइड्रोजन जाड़ू बांडू ना मातशी और कार्बन कार्बन बॉन्ड फॉर्मेशन और कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्मेशन उशी नुजिकल कार्बन कार्बन न्यू बॉन्ड जोड़शी और कार्बन हाइड्रोजन न्यू बॉन्ड जोड़शी नु कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन चिदायो मिक्सचर दी चिमुंगते विलिशु वाटर गैस नु दा कन्वर्टशी चाहता कोल गैस कन्वर्टशी अल्केन था उस ददीन अलावा that whole process munga payo parnosar revolution yo chemical reaction yo general chemical reaction chi aga dadi da para de aga de 2n+1 H2+n CO जोड़ा जमू सर CnH2n+2 NH2O दल के दा n जमू सर any नंबर दे कुमुंग दे n पजेमानी यो नंबर 8 को नुजमू सर दा कन्वर्ट कीगी द अल्केन खानदान यो मेंबर था पर इसका if n = 4 खुदा n मु 4 वाखलू पर इसका सासु बदिन की बता खबर खामखारा दी चेयर पदे पारनो की दा n से शेदे और दी n सु मतलब दी मा दे n पजेमाने फुट को 4 नु ददी ने जोड़ शो 2 4 + 1 H2 + 4 CO C4 H2 n+2 + 4 H2O 2 4s are 8 + 1 9 H2 plus 4 carbon monoxide
C4 2 4s are 8 plus 2 10 plus 4H2O. دا रिएक्शन په اصل کې بیلنس راغی. دیخوا زمو سره 9 2s are 18 हाइड्रोजन देखो दी 10 दाशवल 8 दाशवल 18 देखो अश्वल देखो हम कार्बन पूर दी देखो हम कार्बन पूर दी देखो ऑक्सीजन 4 दी और देखो हम ऑक्सीजन 4 दी. तो द दे मकसद द para چې مونږ یو بیلنس کیمیکل ایکویشن د دې حاصل کو ځکه مونږ دا جنرال فارمولا چې اخلو دا جنرال فارمولا څنګه لو 2n plus 1 हाइड्रोजन plus NCO CnH2n plus 2 or NH2O. The CnH2n plus 2 da زمو سره د الکین جنرال فارمولا. بچي بیا ته وګورئ. Coal can be converted into petroleum by Piston-Trap process. What is Piston-Trap process? Piston-Trap process is the process in which carbon monoxide and hydrogen react with one another. Actually, it is a set of chemical reaction in which mixture of carbon monoxide and hydrogen convert into hydrocarbon, mainly alkane. Catalyst used for this process is transition metal, cobalt, iron, ruthenium, or nickel. And temperature for this process is 150 to 300 degrees centigrade. This process is actually hydrogenolysis because in this process all bond of hydrogen molecule and all bond of carbon monoxide breaks and new bond formation occur in which carbon monoxide and hydrogen convert into alkane PMD. This process we can summarize in such a way as I have already written on the board. 2n plus 1 H2 plus NCO CnH2n plus 2 plus NH2O. Where n is a number. When we put the value of n as 4, then we can prepare butane. C4H10 is the molecular formula of butane. Ha bachida zamu sara conversion of coal to petroleum mo چې دا ټاپک تاسو سټډي کولای شئ. ځان خپل کتابونه راواله په پیج نمبر 89 باندې. ورپسې ټاپک تاسو سره د کریکټریسټک اف ارګینیک کمپاوند. د ارګینیک کمپاوند خصوصیت. ارګینیک کمپاوند ما تاسو د مخکې دا خبره کړې ده چې ارګینیک کمپاوند داسې خصوصیت لري چې د هغې په وجه سره مونږ ارګینیک کمپاوند او ان ارګینیک د یو بل نه جدا ظاهرولی شو. مونږ دا ویلی شو دا ارګینیک کمپاوند دی او دا ان ارګینیک کمپاوند دی ځکه چې د ارګینیک کمپاوند خپل خصوصیت دی او د ان ارګینیک خپل خصوصیت دی. د ارګینیک کمپاوند خصوصیت د ان ارګینیک دا غنا بدل دی. نو په دې بنیاد سره د ارګینیک کمپاوند او د ان ارګینیک کمپاوند بنیادی فرق مونږه ظاهرولی شو. نو د ارګینیک کمپاوند چې کوم خصوصیت دی ا خصوصیت کې اولنې خصوصیت زموږ سره دی یونیک پراپرټیز اف کاربن catenation. The carbon unique properties داسې خصوصیت د کاربن چې هغه په دې نور الیمنٹ کې دومره زیات نشته دي او د کاربن یو یونیک خصوصیت څه دی په ارګینیک کیمستري کې د کاربن یونیک خصوصیت د مو ویل شو catenation. اوس دا catenation څه شي دی؟ catenation self linkage of carbon atom to form chain or ring compounds. د کاربن ایټم هغه خصوصیت چې د هغې د وجې نه دا کاربن د نورو کاربن سره بانډ جوړولی شي په خپل منځ کې او دو کمپاوند جوړه چې هغه کمپاوند یا د چین په شکل کې یا د رنګ په شکل کې. نو د کاربن د لینک یا د چین یا د رنګ جوړولو د صلاحیت ته ویلی شي catenation. زه به دلته کې مثال والم بیوټین CH4 CH2 CH2 او CH3 دا بیوټین دی. په دې بیوټین کې کوم وګورو نو دې کاربن د دې کاربن سره دې کاربن د دې کاربن سره او دې کاربن بیا دې کاربن سره بانډ جوړ کړی دی او یو لینک جوړ شوی دی یو کړی چین جوړ شوی دی چې د دې کړی د دې چین د جوړولو
د کاربن د چین د جوړول د صلاحیت ویل شي کیټنیشن. نو ضروري دا نه چې ټول کمپاوند د خامخا د یو سټیټ چین په شکل کې نه، ځینې کمپاوند د رنګ په شکل کې هم وي. لکه مثلا ما دا واغستو بنزین CH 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 CH. په بنزین کې الټرنیټ ډبل بانډ او سنگل بانډ هم موجود دي، خو د هغې سره سره په دې بنزین کې یو کاربن د بل سره بانډ جوړ کړی دی او یو رنګ شکل اختیار کړی دی. اني هاو په څونه ارګینیک کمپاوند تاسو سټډي کوئ نو په دې ارګینیک کمپاوند کې کاربن د نورو کاربن اټمونو سره لینک جوړ کړي او د کمپاوند یا د سټیټ چین شکل اختیار کړي یا د برانچ چین شکل اختیار کړي او یا د رنګ شکل اختیار کړي. نو د کاربن دې صلاحیت ته چې دې چین جوړای دې رنګ جوړای دې صلاحیت ته ویل شي کیټنیشن. بچي د ارګینیک کمپاوند کریکټریسټک کې نیکسٹ کریکټریسټک دی آیسومریزم. Iso means same, merge means parts. Different organic compound having same molecular formula are called isomers, and this phenomena is called isomerism. Or organic compound having same molecular formula but have different structure are called isomers, and this phenomena is called isomerism. Organic compound की बच्चे ज्यादा कर जगह मुंगा लिखो नो द ऑर्गेनिक कंपाउंड मुंगा स्ट्रक्चर फार्मूला लिखो और मॉलिक्यूलर फार्मूला डायरेक्ट कम लिखो यही नहीं लिखो वजह दादी दादा कि द ऑर्गेनिक कंपाउंड देर ज्यादा ऑर्गेनिक कंपाउंड दासे इदारे मॉलिक्यूलर फार्मूले यो शंत की दी और द ऑर्गेनिक कंपाउंड दो बन मुख्तलिफ थी मुझे मुंगा स्ट्रक्चर फार्मूला या कांडेंस फार्मूले से कम दे मुंग प्रायोरिटी वर्को और मॉलिक्यूलर फार्मूले ने प्रायोरिटी न वर्को. तभी बच्चों तो ये मिसाल वाखलमा दादी CH3CH2OH दादी इथाइल अल्कोहल CH3OCH3 दादी डाइमीथाइल ईथर और दादी इथाइल अल्कोहल ददवारो पीमिली या क्लासों दे बन मुख्तलिफ थे दाद ईथर सर ताल्लुक साथी और दादा अल्कोहल सर ताल्लुक साथी ददवाना मुख्तलिफ ऑर्गेनिक कंपाउंड दी द्वारा मुख्तलिफ ऑर्गेनिक कंपाउंड दी हुकुदते मॉलिक्यूलर फार्मूले तो मुगुरु नपदे इथाइल अल्कोहल की हम जो कार्बन दी और पदे डाइमीथाइल ईथर की हम जो कार्बन दी C2 दगशान तके पदे इथाइल अल्कोहल की हम शपग हाइड्रोजन दी और पदे डाइमीथाइल ईथर की हम शपग हाइड्रोजन दी और दगशान तके पदे द्वारा की ऑक्सीजन हम यो यो दे द्वारा मुख्तलिफ ऑर्गेनिक कंपाउंड मॉलिक्यूलर फार्मूला सुधा C2H6O. No different organic compound having same molecular formula are called isomers, and this phenomena is called isomerism. Or organic compound having same molecular formula but have different structure are called isomers, and this phenomena is called isomerism. खबर दाश वाला कि आइसोमेरिज्म यो दास एक टॉपिक दे कि दा तासो सिर्फ और सिर्फ ऑर्गेनिक कंपाउंड की स्टडी कवले शहदा पर इनऑर्गेनिक कंपाउंड की निश्चित है ज़का कि पदे के देर ज़्यादा ऑर्गेनिक कंपाउंड दास दी कि दागा बदे ओपन न बदली मुख्तलिफ पे फिजिकल प्रॉपर्टीज केमिकल प्रॉपर्टीज दाबे बदली फंक्शनल ग्रुप दे ओपन न बदली को तासो गोरे नो दागे मॉलिक्यूलर फार्मूला बा यो शंत की नो दगा ऑर्गेनिक कंपाउंड तमु वेलिशु आइसोमर्स और दे फिनोमेना पे वेलिशु आइसोमेरिज्म द ऑर्गेनिक कंपाउंड यो कैरेक्टरिस्टिक को द्रेम नंबर कैरेक्टरिस्टिक द ऑर्गेनिक कंपाउंड दे नॉन आयनिक कैरेक्टर ऑर्गेनिक कंपाउंड जे दुनिया की सुम्र मौजूद दी पदे टोलू की
कार्बन कार्बन बॉन्ड कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड या कार्बन दियो बल एलिमेंट सर से बॉन्ड जोड़ करी लाका ऑक्सीजन शो नाइट्रोजन शो सल्फर वगैरह वगैरह ददी टोल सर से कम बॉन्ड्स दी नु दग बॉन्ड सिर्फ और सिर्फ कोवेलेंट बॉन्ड दी आयनिक बॉन्ड पके निश्ते नु द ऑर्गेनिक कंपाउंड सिर्फ और सिर्फ कोवेलेंट कंपाउंड दी और पदों की बॉन्डुना कोवेलेंट बॉन्ड दी पदों की आयनिक बॉन्ड निश्ता दी ददी देख कैरेक्टर तिकम दी विलिशी नॉन आयनिक कैरेक्टर जका मु ऑर्गेनिक कंपाउंड एज अ होल कोवेलेंट कंपाउंड कंसीडर को तो दो टोल खुसूसियत द कोवेलेंट कंपाउंड शांत के लिए आयनिक बॉन्ड पकी निश्ता दी उस पर पसे कैरेक्टर जिकम दी आगा दी सॉल्युबिलिटी द ऑर्गेनिक कंपाउंड हल पजीरी जिकल मुंग द ऑर्गेनिक कंपाउंड सॉल्यूशन जोड़ो और द ऑर्गेनिक कंपाउंड एज अ सॉल्यूट इस्तेमाल हो या एज अ सॉल्वेंट इस्तेमाल हो इन्हिसारी का सुभान दे द सॉल्यूट सॉल्वेंट इंटरेक्शन मानी निसार दे खुदे मुंग सॉल्यूट इस्तेमाल हो नु आया दखपल सॉल्वेंट सर दे इंटरेक्शन लरली शिकना खुदे सॉल्वेंट इस्तेमाल हो नु बदोगे कम सॉल्यूट नु एट को आया दागे सर दे इंटरेक्शन लरली शिकना यानी अगर इंटर मॉलिक्यूलर फोर्स द सॉल्यूट और द सॉल्वेंट पमस की रली शिकना पतेल या सरा ऑर्गेनिक कंपाउंड गया दो किस्म दी यो तवलिशी पोलर ऑर्गेनिक कंपाउंड और बल तवलिशी नॉन पोलर ऑर्गेनिक कंपाउंड पाम पुख्तो के कमूरू नो पोलर ऑर्गेनिक कंपाउंड आगा ऑर्गेनिक कंपाउंड दी चे आगा स्पोर दी तो सॉल्यूशन में जोड़े दो परियास तरह गोरा वाटर को गोरा पोलर दे नो पति वाटर की हर कंपाउंड हल की देशी चे आगा पोलरी चिपति वाटर की कम ऑर्गेनिक कंपाउंड हल की नो आगा पोलरी लकम मसलन ग्लूकोज मुवालू शुगर मुवालू द ऑर्गेनिक कंपाउंड दी और द पोलर दी नो द उबो की हल्की के जकजी उबो हम पोलर दी नो पोलर ऑर्गेनिक कंपाउंड प पोलर की हल्की की लक शुगर वाटर शुगर NH2O दगा जानते कि मेजॉरिटी ऑर्गेनिक कंपाउंड आगा नॉन पोलर दी यानी आगा वड़ दी तो जिदा कम ऑर्गेनिक कंपाउंड वड़ दी नुदा पस्पोरो की नहल की देर ज्यादा ऑर्गेनिक कंपाउंड नॉन पोलर दी और वहाँ पर नॉन पोलर सॉल्वेंट की हल्की देशी लेकिन तलीन द कापुर गोल है द पोलर के कापुर गोल है कापुर गोल है नॉन पोलर दी और दस शांत की बेंजीन हम नॉन पोलर दे नुदानी तलीन पदी बेंजीन की हल्की के द्वाण नेचर यो शंत के द्वाण नॉन पोलर दे नु आ खबर रहा लकम जो तासु द 9 द 10 पर लेवल नवे चिल्लाइक डिसॉल्व लाइक पोलर पर पोलर की डिसॉल्व किएगी और नॉन पोलर पर नॉन पोलर डिसॉल्व किएगी हो मेजॉरिटी ऑर्गेनिक कंपाउंड सुधी आगा नॉन पोलर दी खुजली पर की बिया पोलर हुश्ता दे नु जिकम पोलर दी आगा पर पोलर सॉल्वेंट क्या की और जिकम नॉन पोलर दी आगा पर नॉन पोलर सॉल्वेंट की हल कीगी लकम मसलन तास तमा शुगर या ग्लूकोज दरकल दा शुगर या दा ग्लूकोज को वो क्या की देशी शुगर और ग्लूकोज नॉन पोलर दी सॉरी शुगर और ग्लूकोज पोलर दी दा को वो क्या की जो मुंह पोलर दी और नेप्थलीन नॉन पोलर दी नॉन पोलर ब्याल की पा नॉन पोलर की ददी मिसाल ताना मदर को नेप्थलीन चिदा नेप्थलीन हल्की की पसुके पर बेंजीन के नॉन पोलर पर नॉन पोलर की क्या पोलर पर पोलर के लगी पिंजम नंबर कैरेक्टरिस्टिक जो ऑर्गेनिक कंपाउंड दिनो आगे रेट ऑफ रिएक्शन ऑर्गेनिक कंपाउंड हम रिएक्शन के यो ऑर्गेनिक कंपाउंड डबल ऑर्गेनिक कंपाउंड सर रिएक्शन के हो आया दो रिएक्शन तेजी और को स्लो गई और आया दा रिएक्शन दा रेट दा स्पीड चदे दा इनऑर्गेनिक कंपाउंड शांत के लिए कोना दा बदल दे तो यो खबर याद साथ है द ऑर्गेनिक कंपाउंड रिएक्शन स्लो दे और द organic compound reaction slowly और the inorganic compound reaction जिकम दे आगा फास्ट है
د ارګینیک کمپاوند دا ریاکشن ولې سلو دی چې کله دوه ارګینیک کمپاوند په خپلو کې ریاکشن کوي نو اول به دا زاړو بانډونه ماتوي او د زړو بانډونو ماتېدو نه بعد چې کله دو پری ایټمز تیار شي نو هغه پری ایټمز به بیا نیو بانډ فارمیشن کوي او فائنل پروډکټ به تیاروي نو ځکه د ارګینیک کمپاوند ریاکشن چې دی نو هغه سلو دی rate of reaction that was slow because first of all they will break their old bond and when the atom become free these free atoms then form new bonds and produce the final product therefore the reaction of organic compound are slow उसको कभी comparison to the inorganic compounds रखा no inorganic compounds ज़्यादा कर पाएगी जो कम दिन आगा ionic थी और आयनिक कंपाउंड द सोल्यूशन په حالت کې ریاکشن کې او په سولوشن کې دو پری آینز موجودي نو دوه انرګینیک کمپاوند چې کله موږ یو بل سره میلاو کو مکس کو نو هغه پری اپوزیټلی چارج آین یو بل سره میلاو شي د سترګو په رب کې او فائنل پروډکټ تیار کی ځکه چې پاکي اول بانډ بریکینګ پکې نه کیږي صرف او صرف نیو بانډ فارمیشن کیږي ځکه چې پری آینز موجودي نو ریزلټ موږ دا راوته چې ریټ اف ریاکشن the organic compound rate of reaction چې کوم دی هغه سلو دی او the inorganic compound rate of reaction چې کوم دی هغه فاست دی د دې نه علاوه شپږم نمبر کریکټریسټیک چې کوم شامل دي نو هغه similar structural feature and behavior the organic compound structure ته کوم وګورو نو هغه یو بل سره ملتا جلتا وي څنګه ملتا جلتا وي پټولو کیټنیشن شته کاربن کاربن لینکینګ پکې دی یا سټیټ چینج جوړ شوی دی یا برانچ چینج جوړ شوی دی یا کاربن کاربن لینکینګ کړی دی رنګ شیپ جوړ کړی دی نو دا زمو سره سیملر سټرکچرل فیچر دی د ارګینیک کمپاوند د سټرکچرل فارمولا کوم دا هر ارګینیک کمپاوند سټرکچر فارمولا کوم وګورو نو موږ ته پته لګي چې دا زمو سره ارګینیک دی ولی ارګینیک دی یا به هایدروکاربني او یا به هایدروکاربن ډیرایویټیو وي او ظاهره خبره دا هم ده چې ارګینیک کمپاوند کې کاربن هایدروجن چې کوم دي دا پکې اهم الیمنٹ دي نو د سټرکچر دا انداز هم یو شان کی او د بیهیویر په لحاظ سره هم یو شان کی څنګه بیهیویر په لحاظ سره یو شان کی ټول ارګینیک کمپاوند وور اخلي چې تیرې وته موږ ورته کو وور اخلي تدو بیهیویر یو شان سپیرټ ته وګوره پیټرول ته وګوره ډیزل ته وګوره پلاستیک ته وګوره کاغذ ته وګوره دا ټول د بیهیویر په لحاظ سره کوم دی سیملریټی لري په دې کې ما یو خبر وکړه چې ریټ اپریشن د ارګینیک کمپاوند د ریاکشن ریټ چې نو هغه هم سلو دی نو دا د ټولو ارګینیک کمپاوند د یو ارګینیک کمپاوند نه او د ارګینیک کمپاوند د سټرکچر خصوصیات او د بیهیویر په لحاظ سره هم په دوه کې سیملریټی شته دی ښه بچي بل کریکټریسټیک چې کوم ما انټروډیوس کړل دا دی وولټایل نیچر وولټایل نیچر میجارټي ارګینیک کمپاوند دا سومشته دی چې دا د مالیکولو په منځ کې کم انټر مالیکولر فورسز نو هغه انټر مالیکولر فورسز ډېر زیات کمزوري هغه مالیکول دی او بس ډېر کلک کلک نه انختی نو دا هغې د وجې نه دو کنورټ کېږي ویپر سټیټ ته دغه ارګینیک کمپاوند ته ویلی شي وولټایل لکه مثلا سپیرټ ایتایل الکول پیټرول ډیزل کیروسین آیل کو دې ټول ته موږ وګورو نو په دې کوم ارګینیک کمپاوند کې دا انټر مالیکولر فورسز ډېر زیات کمزوري دي دو ویپر سټیټ ته په اسانه سره کنورټ کېږي نو د دې نیچر ته ویلی شي وولټایل نیچر دې ته ویلی شي وولټایل نیچر ولې وولټایل دي انټر مالیکولر فورسز پکې کم دي خو د دې په نسبت سره انارګینیک کمپاوند چې څومره دي نو هغه وولټایل نه دي لکه مالګه نال وځي کاپر سلفیټ نال وځي هغه نان وولټایل دي
ځینې ارګینیک کمپاوند وولټایل دي. دغسې نیپتلین چې هغې ته موږ متس بالو ته هم وایو په عام انګلیش کې، مش کاپورو ته په اردو کې وایو او په پښتو کې ورته موږ د کاپور ګولی وایو. که دا موږ په یو ځای کې کېدو نو دا نیپتلین د دې نه الوځي. ولې؟ دا وولټایل دي. که سپیرټ ایتایل الکول موږ راوالو او هغه کېدو نو د هغې مالیکول هم پرسته بدلیږي، ځکه د مالیکولو په منځ کې انټر مالیکولر فورس ډېر زیات کمزوری دی. نو د هغې د وجې نه دا وولټایل دي. اني هاو ټول ارګینیک کمپاوند نه خو هغه ارګینیک کمپاوند چې د کومو د مالیکولو په منځ کې انټر مالیکولر فورس چې هغې ته موږ ونډروال فورس هم ویلی شو هغه پکې کمزوري، نو دغه ارګینیک کمپاوند کنورټ کیږي ویپر سټیټ ته او دی ارګینیک کمپاوند ته ویلی شي وولټایل ارګینیک کمپاوند او دا هم د دو یو کریکټر دی. اخري چې کوم ما انټروډیوس کړل دی کمبسټیبل. د ارګینیک کمپاوند او د ان ارګینیک کمپاوند کې موږ چې کوم بنیادي پرخ راولو نو هغه پرخ د دې د کمبشن نه موږ لګولی شو. ولې؟ ارګینیک کمپاوند وور اخلي او ان ارګینیک کمپاوند وور نه اخلي. وګورئ پټرول، ډیزل، کیروسین آیل، پلاسټک، ربړ، کاغذ، کپڑا، په دې ټولو کې ارګینیک کمپاوند دي یا دا ارګینیک کمپاوند په خپله دي نو دا وور اخلي. یا هایډروکاربن دي یا د هایډروکاربن ډیرایویټیو دي دا په تیلي سره وور اخلي. او ان ارګینیک کمپاوند چې کوم دي هغه نه سوځي، هغه وور نه اخلي. مالګې ته وګورئ، سوډیم کلورایډ، نیلا طوطا، کاپر سلفیټ ته وګورئ، کیلشیم کاربونیټ، سنگ مرمر وغیرہ وغیرہ. دې ټول تاسو وګورئ دا تاسو ور ته نږدې کړئ، دا ور نه اخلي. نو دې خبرې له به زور ورکړئ. اوله خبره به دا په ذهن کې یاد ساتئ چې آیا زما په ماحول کې ارګینیک کمپاوند کم دي او ان ارګینیک کمپاوند کم دي. چې ارګینیک کمپاوند موږ په خپل روزمره زندګۍ کې وپېژنو چې دا به ارګینیک کمپاوند دي او دا به ان ارګینیک کمپاوند دي. چې د ان ارګینیک د ارګینیک کمپاوند دا کریکټرسټک په څو کې موجود دي او هغه کمپاوند موږ په روزمره زندګۍ کې وینو ویګورو نو هغه به ارګینیکي. او چې دا خصوصیت پکې نه موجود نو هغه به ان ارګینیکي یا به هغه میټلي. نو بنیادي ډیفرنس په دې ټولو ډیفرنس کې زه چې زیات زور ورکوم نو دې خبرې له ورکوم چې لاول په دې خپل لایف کې، په دې خپل زندګۍ کې، په دې خپل ماحول کې موږ له دا کمپاوند لیدل پکار دي، پیژندل پکار دي. چې کله موږ وپېژنو نو موږ ته به پته دا ولګي چې دا ارګینیک دی او دا ان ارګینیک دی. او که داسې نه نو په کتاب کې به صرف او صرف ګوټه لګو. نو ګوټې ته مه پاتې کوئ خبره. دې خبرې له راشئ چې د ارګینیک کمپاوند خصوصیت کې زموږ سره کوم خصوصیت دي نو هغه یونیک پراپرټیز اف کاربن کیټنیشن دی. دویم آیسومرزم دی. دریم نان آینک کریکټر دی. څلورم سالوبیلیټي. پنځم ریټ اف ریاکشن. شپږم سیملر سټرکچرل فیچر اینڈ بیهیویئر دی. هوم وولټایل نیچر او اتم کمبسټیبل. دا ټول ټاپک چې بچی نن کومو کو دا د ارګینیک کمپاوند کریکټرسټک دي او دا ټاپک خپل کتاب راوالی د لیکچر سره د خپل کتاب د سیکنډ ایئر د کتاب د ارګینیک کیمسټري پورشن راواړوئ او په هغې کې پیج نمبر 89 راواړوئ او د هغې پیج نمبر 89 نه شروع کړئ کنورژن آف کول ټو پیټرولیم، پسچرټرو پروسس او کریکټرسټک آف ارګینیک کمپاوند. انشاءالله نیکسٹ ټاپک چې مونږ کوو نو هغه به مونږه یوزز آف ارګینیک کمپاوند کوو. تھینک یو ویری مچ.